بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې مونږه د ویو ټاپ په مکمل کمانډونو باندې خبرې وکړې او په مکرو کې په ماشین حساب جوړولو باندې هم خبرې وکړې. نن راځو له خیر سره د ورډ پروګرام اخیری ټاپ چې د هیلپ په نامه باندې یادېږي. ډېر ساده ټاپ دی، تشریح ته ضرورت نشته، خو بیا هم غواړم چې خبرې پرې وکړم. که چیرې تا ته د کومک ضرورت وي، مثلا د یو کمانډ په باره کې سوال لري یا ورډ پروګرام باندې په باره کې غواړي ویډیو درته مایکروسافټ کمپنۍ یا ورډ پروګرام وړاندې کړي چې وروره دا اوپن کمانډ څنګه استعمالیږي، دې دپاره موږ د هیلپ ټاپ څخه استفاده کوو. اول عمومي هیلپ دی، هیلپ باندې کلیک کړه چې شارټکټ کی هم اف یو دی. هر پروګرام کې هیلپ که غواړې خلاص شارټکټ کی چې ده اف یو دی. نو دا اوس وګوره موږ ته هیلپ خلاص کو. که چیرې ته د دغه کمانډونو په باره کې کوم ځای کې سوال لرې، کولی شي په هغه باندې کلیک وکړي، ډایرکټ تا ته معلومات راکوي. مثلا زه غواړم د ډیلیټ ا پیج په باره کې معلومات ترلاسه کړم چې یو صفحه څنګه ډیلیټ کیږي. په دې کلیک کړه، چې په دې کلیک کړه البته انټرنیټ ته وصل اوسي. بعضې داسې کمانډونه دي چې بغیر د انټرنیټ نه کار کوي، بعضې کمانډونه انټرنیټ پورې ارتباط لري. صحیح ده. اوس وګوره څنګه کولی شم زه یو پیج ډیلیټ کړم، دغه په باره کې مکمل معلومات ماته راکړه. او زما څخه سوال هم کوي چې وروره دغه معلومات چې موږ تاته درکړو دا واقعا مفید و که نه، ستا په درد وخوړلو که ونه خوړلو. که چیرې یس کلیک کړي دا دوی ځان سره سیف کوي، بیا وایي چې هو کوم معلومات چې موږ وړاندې کړي دونه خلکو په درد وخوړو دونه په درد ونه خوړو، بیا هغه لرې کوي. نو دا یوه خبره. که چیرې ته چې سرچ کوې پکې سرچ کې دلته ته کولی شي مثلا د سیف په باره کې زه غواړم معلومات ترلاسه کړم، انټر کلیک کړه، د سیف یا دغه سرچ باندې کلیک کړه، د سیف په باره کې تا ته څه کوي معلومات راکوي. ګوره سیو ان ریفرش ډاکومنټ په باره کې، سیو بیک اپ ان ریکور ا فایل ان مایکروسافټ افیس، چی شي غواړې ته په همدې کلیک کړه تا ته معلومات خلاصېږي. بل کنټاکټ سپورټ، غواړې مایکروسافټ کمپنۍ سره ارتباط ونیسئ. صحیح شوه. نو په دې باندې کلیک وکړه او یعنی ته غواړې د یو ایجنټ په باره کې د مایکروسافټ کمپنۍ د هغه سره خبرې وکړي. صحیح شوه. نماینده، ایجنټ معنا نماینده. صحیح شوه چې ورور دغه شي په باره کې زه غواړم معلومات ترلاسه کړم، دا څنګه ده څنګه نه ده. صحیح شوه. دلته کولی شي خپل سوال ولیکي. سوال دې باید تر 250 حروف څخه زیات نه اوسي. هغه نه وروسته ګیټ هیلپ باندې کلیک کړه، د هماغه په مورد کې تا ته معلومات درکوي. بل دغه نه لاندې دې خواته وروسته چې دی فیډباک دی. فیډباک په دې معنا چې زه مثلا یو سیمینار وړاندې کوم، د سیمینار په آخر کې زه ستاسو نظریات غواړم زما د سیمینار په باره کې، چې زما د تدریس میتود صحیح و، زما د درسي مواد چې جوړ کړي دا صحیح و، اخلاق مې په صنف کې صحیح و، دې ته فیډباک وایي. صحیح شوه. اوس که چیرې ته غواړې مایکروسافټ کمپنۍ ته خپل نظر وړاندې کړي چې وروره دغه اوپن کمانډ غلط دی، دا صحیح کار نه کوي، یا دا سیف صحیح کار نه کوي، نو دې دپاره به راځي فیډباک باندې به کلیک وکړي. دې باندې چې کلیک وکړو ګوره فیډباک ټو مایکروسافټ دا دې راغی. څه فیډباک ورکوي؟ آی لایک سمثینګ، یعنی زه د یو تعداد مواردو په باره کې چې دی زه غواړم ښه نظر ورکړم، هغه زما خوښ شو، ښه کار یې کوله، که نه آی ډونټ لایک سمثینګ، یو کمانډ دی ورډ پروګرام کې هغه صحیح کار نه کوي، نو په دې باندې کلیک وکړه. چې په دې کلیک وکړه چې شریک خپل کومنټ ولیکه پکې، کولی شي عکس هم ورسره انکلوډ کړي. صحیح شوه. خپل ایمیل ادرس هم دلته لیکلی شي، هغه نه وروسته سبمیټ باندې کلیک کړه، دا میسج دوی ته ځي او هغه نه وروسته ستا د ایمیل ادرس د طریق هم تا سره ارتباط نیسي. صحیح شوه. او که چیرې ته غواړې چې نه لایف ټریننګ ترلاسه کړم، زه مثلا د سیف کمانډ په باره کې ویډیوګانې غواړم، خو چې مایکروسافټ کمپنۍ هغه ویډیوګانې جوړ کړي اوسي، دوی خپله جوړ کړي، درس ورکوي. هر یو کمپنۍ چې یو سافټویر جوړوي دغه ویډیوګانې جوړوي چې سبا که څوک بازار کې نه پوهېږي دغه ویډیوګانې دغه نه استفاده وکړي، هغه استعمال کړي. نو دلته راځم ګوره شو ټریننګ باندې دې باندې کلیک کوم، خو البته دا ټریننګ ټول په انګلیش باندې دی، پښتو فارسي باندې شی نشته. چې په دې کلیک وکړه دا دې تا ته ویډیوګانې خلاصېږي. دا څو ګوره دا ټولې ویډیوګانې دي د چیش په باره کې ته غواړې معلومات ترلاسه کړي. مثلا زه ورته یم چې یاره زه غواړم د دې په باره کې معلومات ترلاسه کړم چې یو ټیبل ورډ پروګرام کې څنګه انسرټ کړم، پکچر څنګه انسرټ کړم، یعنې رایې وړم. مونږ دا درس لوستی و که نه انسرټ ټاپ کې، په دې باندې معلومات ترلاسه کوم. په دې کلیک کړه، انګلیش کې تا ته ویډیوګانې خلاصېږي او د همدغه مورد کې معلومات درکوي. البته یو شی دی چې انټرنیټ دې تیز اوسي، که انټرنیټ دې ضعیف اوسي کار نه کوي. مثلا زه غواړم انسرټ ټیبل د دې په باره کې ویډیو ترلاسه کړم او دا عملي ماته درس راکړي څنګه کولی شم زه ورډ پروګرام کې ټیبل انسرټ کړم. دا د ویډیو راغله. صحیح شوه. نو دغه باندې کلیک کړه چې دا ویډیو پلی شي درته. لږ صبر به کوئ چې انټرنیټ د کار تیز کوي او چې انټرنیټ ضعیف کار ضعیف کوي. Insert a table into your document. For
صحیح شوه. نو په دغه شکل باندې موږ کولی شو ټریننګ ویډیوګانې واخلو، خو انټرنیټ ډېر ضعیفه نه اوسي، تیز انټرنیټ اوسي. نو همغه درس چې موږ لوستی دوی موږ دلته کومک کوي. نو دا موږ سره څه شی د مایکروسافټ ورډ هیلپ ټاب یا هیلپ مینو، مخکې ورته مینو ویل کېږي، ځکه مینو ویل کېدله، زه ورته اوس مینو وایم، اصلا ټاب ورته ویل کېږي، ویو ټاب، هیلپ ټاب او داسې نور. نو د ورډ پروګرام ټبونه خلاص شو. په ورډ پروګرام کې چې مهم دي موږ سره همدغه ټبونه دي چې ته عملي دا استعمالوي روزمره ژوند کې. بل موږ سره په ورډ پروګرام کې که ستاسو په یادو چې کله موږ فایل ټاب خلاصوله په اخیر کې یو کمانډ په نوم د څه شي آپشن، موږ ویل چې دا اخر کې بیا له خیره سره په دې خبرې کوو. نو راځو آپشن ته، او په آپشن کې ډېرې قصې دي، ډېر زیات، یعنې کیدای شي 10-15 ورځې د آپشن ونیسي، خو کوشش کوم چې هغه کم مهم دي زیات استعمالیږي، یعنې زه ورسره مخامخ شوی یم چې په کار کې ماته په کار شوي هغه باندې خبرې وکړو. صحیح شوه. اول موږ سره چې شی دی جنرل ټاپ دی، دلته آپشن دي، عمومي آپشن دي. په دې کې اول یوزر انټرفیس آپشن دي. ګوره کله کله داسې کېږي که ستاسو په یاد وي موږ د خپله کمپیوټر پروجیکټور سره وصل کوو، کله سیمینار ورکوو، کله بل شی ورکوو. صحیح شوه. نو ته چې کله دا ملټیپل ډسپلی استعمالوي، یعنی یو کمپیوټر نه زیات کمپیوټر که غواړې ستا خپل سکرین ډسپلی درته وښي، نو کوم آپشن دې دپاره انتخابوي؟ که چیرې ته اپټومایز فور بیسټ اپیرنس انتخاب کو، نو کمپیوټر کوشش کوي، ورډ پروګرام کوشش کوي چې دغه ورډ پروګرام چې ته کار پکې کوې غواړې بل کمپیوټر کې ښکاره کړې، ډسپلی ښایسته درته وښي، ډسپلی ښایسته درته وښي. او دا هغه وخت موږ استعمالوو چې کله موږ دا پروجیکټور چې استعمالوو چې خپل دا دویمه ډسپلی هغه کې غواړو وښیو یا وګورو، یا مونیټور استعمالوو، هغه اپډیټ ټکنالوژي اوسي، شاته ټکنالوژي نه اوسي، وروسته نه اوسي، زړه ټکنالوژي نه اوسي. او که چیرې ته وایې چې نه بعضې دا مونیټور چې زه دلته استعمالوم دا ډېر پخواني مونیټورې دي، کیدای شي کار ونه کړي، نو دا به ورته انتخابوي اپټومایز فور کمپیټیبلیټي. که چیرې هغه مونیټور کمپیټیبل نه وي، ستا ورډ پروګرام کوشش کوي چې دا ستا ډسپلی په هغه کې وښیي دا کمپیټیبل کړي ورسره. صحیح شوه. دا دې دپاره استعمالو. خو نارمل اوس موږ دا استعمالو ځکه دا اوس ټکنالوژي چې ته ګورې ټول اپډیټ. مثلا موږ چې کوم ایل سی ډي لرو کابل حال کې، هغه څومره اډوانس دی، تقریبا 4,000 که 100 روپۍ ډالر هغه هسته دی، نو هغه ډېر پیشرفته هغه دی. نو دې دپاره موږ دا اخلو اپټومایز فور بیسټ پرفارمنس یا بیسټ اپیرینس، دا ورته انتخابو. دې نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی د هغه نه وروسته لیکلی دی شو مینی ټول بار آن د سلیکشن. ګورئ که ستاسو په یاد موږ چې به کله لیکل وکړو، صحیح شوه، لیکل به مو کړو، دا لیکل به مونږ کله فارمټ کوله نو راتللو سک چل به م کوله، دا خط به م انتخاب که د هغه نه وروسته به م اندازه زیاتوله او کموله، دې ځای نه دا کار به م کوله که نه کوله. نو که چیرې اوس ته داسې ریویو ټاپ کې مثلا ریویو ټاپ کې لګیا یې او دا لیکل ستا دي تا سره، مثلا ته غواړې چې مثلا دې ته ډیزاین ورکړې، صحیح ده، ډیزاین ورکړې، دا چې د سلیکټ کړو ته اوس مجبور راشي یا انزرټ ته یا هوم ته دا لیکل د اندازه یې رنګ دا شیان بدل کړي. که ته وایې چې نه کله چې زه دا لیکل سلیکټ کوم داسې دا سلیکټ کومه اټومیټیکلی دی هغه مینی ټاب راشي راته. نو اوس کله چې مونږ دا خپل لیکل سلیکټ کوو، دا ګورئ دا چې سلیکټ کوو دې دپاره چې زه وغواړم دې ته ډیزاین ورکړمه، خط زیات کړم، رنګ یې بدل کړم، دلته خپله یو مینو خلاصېږي. ګوره دا مینو ګورئ، دا مینو ګورئ، دا ولې خلاصېږي؟ دا ځکه خلاصېږي چې دلته فایل کې آپشن کې دلته په جنرل کې مونږ دق آپشن انتخاب کړی، شو مینی ټول بار ان سلیکشن. چې کله زه سلیکشن کوم مینی ټول بار به ما ته خلاصوي چې هغه ټول بار په واسطه باندې زه کولی شم خپل د خط فونټ او دا نور شیان دې ځای نه بدل کړم. نو که چیرې ته وایې چې وروره نه دا شی دې نه راځي ما ته، صحیح شوه، نو راځه څه چل وکړه، دې نه دا کلیک لرې کړه، دې نه چې د کلیک لرې کړه اوس وګوره زه چې کله خط سلیکټ کوم دلته راځم هغه ټول بار هغه مینو راځي نه راځي. زه که چیرې بل ټاپ کې یم نو مجبوره یم بیا راشم چیرته هوم ټاپ کې او هوم ټاپ کې هغه پیدا کړم. کیدای شي بعضې داسې کسان اوسي چې هغه هېڅ ورډ پروګرام سره بلد نه دي، نو هغه یو کمانډ دی د بولډ کمانډ دپاره به ګرځي یاره چې دا بولډ کمانډ په کوم ځای کې دی، نو دا ډېر غټ جنجال دی که نه. نو که میني ټول بار فعاله اوسي نو ډېر په اسانۍ سره هغه کس کولی شي مخې ته دغه خپله دغه مینو راځي، نو هغه پوهېږي چې ورور دغه مینو خو موږ دغه کمانډ خو موږ دې دپاره استعمالوو چې خپل خط دې ځای نه بولډ کو. صحیح شوه. دا یو. بله خبرداره ګورئ تاسو چې کله زه خط سلیکټ کړم، خط مې سلیکټ کړ، صحیح ده، که چیرې زه اندازه زیاتومه یا یې کمومه یا دې ځای نه مثلا زه ګوره دا فونټ بدلومه اټومیټیکلی هلته بدلیږي که نه بدلیږي. دې ته څه وایي؟ دې ته وایي لایف پریویو. لایف پریویو معنا عملي پریویو موږ ته ښکاري. لکه بعضې وخت کې که تاسو پام کړی یو جلسه
فیسبوک باندې یو کس راځي لایف ویډیو ښي هلته که نه یعنې دلته چې چیکېږي هلته یې ښي اوس دلته چې زه څه بدلوم دلته ټکس کې هم بدلېږي نه بدلېږي دا تاسو وګورئ دې ته لایف پریویو وایي که ته وایې چې یاره نه داسې نه غواړم دا لایف پریویو دې نه اوسي نو راځه څه چل وکړه دلته ګوره انیبل لایف پریویو دې نه کلیک لرې کړه او کې کلیک کړه اوس وګوره چې کله زه خط سلیکټ کړم تر څو چې ما انټر کړی نه معلومیږي نه معلومیږي د مثال په طور ما دا خط واخیسته ګوره چې کله کلیک وکړم بیا معلومیږي راته یعنې لایف پریویو ماته نه ښیي خو دا اشتباه ده دا باید لایف پریویو فعاله اوسي چې موږ ته معلومات وشي چې کوم ډیزاین زه خوښوم هغه صحیح دی که نه دی نو دا اپشن دې دپاره موږ استعمالو کلیک چې وکړي دا به ډېر ښه صحیح شوه بل د هغه نه لاندې بل موږ سره څه شی دی بل کوم کمانډ دی ته ولږه چې لیکلی دی لیکلی دی اپډیټ ډاکومنټ کنټینټ وایل ډراګینګ ډراګینګ څه ته ویل کېږي یو ځای نه بل ځای ته انتقالول دې ته انګلیش کې ډراګینګ ویل کېږي صحیح شو اوس ګوره لکه څنګه ډراګینګ ما دلته زه راغلم انزرټ ته یو شیپ مې واخیست کم شیپ مې واخیست د مثال په طور باندې زه راغلم دغه شیپ ما واخیستی دا شیپ مې واخیستم دا سطل مې واخیست سطل غوندې شکل دی دا اوس ګوره دا چې زه یو ځای نه بل ځای ته وړم دې ته ډراګینګ انګلیش کې ویل کېږي ډراګ یو ځای نه بل ځای ته نو اوس که چیرې زه دا ګوره تاووم او راتاوم اول څه کوم دلته دا زه دلته راځم د پوزیشن کې وبښئ د هغې کې او پوزیشن کې زه دغه سټایل مې ورته انتخاب کړ یا دا یا بل هر یو سټایل چې انتخابی مثلا ما دا انتخاب کړ اوس وګوره چې کله دا زه ښکته پورته وړم دا لیکل ورسره تغییرات پکې راځي که نه راځي ګوره لیکل چې دې خوا ته شي دا لیکل دې خوا ته راځي ځای پاتې شو لیکل راغلو خو چې دا دې خوا ته کوم لیکل وځي ځان هخوا ته وړي که چیرې تاسو وایئ چې نه داسې دې نه کېږي نو دلته راځه اپشن ته چې راغلی ورته اپډیټ ډاکومنټ کنټینټ وایل ډراګینګ دا کار مه کوه اوکې کلیک کړه اوس وګوره تغییرات راځي نه خو چې کله زه تصویر پرېږدم بیا به تغییرات راځي هغه نه مخکې تغییرات نه راځي اوس وګورئ هېڅ تغییرات نه راځي اوس زه دا تصویر داسې کوم باید دا لیکل دې خوا ته شي خو نه کېږي چې کله تصویر پرېږدم بیا لیکل لاندې راځي او که چېرې تاسو دا غواړئ نو راځئ اپشن ته دې باندې کلیک وکړئ ورته دا کار دی کوي نو اوس وګوره اوس به خپل اټومیټیکلي لایف دا کار کېږي دا شیان فکر نه کوم ستاسو ذهن کې پاتې شي خو بیا هم کوم مهم چې دویم چې ستاسو په درد خوري هغه یاد کړئ ګوره اوس دا درې شیانه دا کمانډ چې دی هېڅوک دونه خاص نه استعمالوي او نه ضرورت کېږي بل کمانډ چې دی دغه نه لاندې موږ سره په آپشن کې بل یې لیکلی کولپس د رایبون اټومیټیکلی که چیرې دې باندې موږ کلیک کړی دا رایبون نه دی دا رایبون دا چې دی دا اټومیټیکلی بره او ښکته راځي ګوره چې کله کار کوي راځي خو چې لاندې کله راځي بیا اټومیټیکلی څه کېږي کولپس کېږي پکې نو دا موږ دې دپاره استعمالو که چیرې ته غواړې دا کولپس حالت نه وباسي دې نه کلیک لرې کوې اوس نو کولپس کېږي دې ځای نه هم کېږي چې په دې باندې کلیک وکړې دا څه کار کوي کولپس کېږي نو بیا څه چل صرف مینوګان درته ښیي نور شی نومونه درته ښیي نور آیکن شیان درته بیا نه ښیي دا رایبون کې نو دا دې دپاره موږ استعمالو بل موږ سره آپشن کې بل څه شی دی دغه نه لاندې بل یې لیکلی موږ سره کولپس د مایکروسافټ سرچ باکس بای ډیفالټ دلته ګورئ موږ سره هر ورډ پروګرام کې یا هر ایکسل پروګرام کې یو کمانډ په نوم د سرچ باکس یو چې سرچ کوي دې نه سرچ کولی شي دې باندې کلیک کړه دا ګوره خلاص شو خو که زه لاندې راشم هغه کولپس کېږي بندېږي خپله لکه د رایبون غوندې دې ته رایبون وایي موږ خو تاسو ویلو که نه دې ته رایبون وایي نو که چېرې ته وایي چې دا کولپس نه شي خلاص دي همداسې دې نه کلیک لرې کړه اوس وګوره کولپس دی اوس نه دی یعنې ډېره غټه ساحه یې ځان ته نیولې که ته وایي چې یاره ورډ پروګرام کې سرچ ولې دونه زیات ځای نیسي دا کولپس که بند که نو کلیک پې وکړه اوس څه شو دونه کوي زه یو آیکن په شکل راغلی نو هلکه مینوګانو غوندې هغه صرف مینوګانې ښیي دا تا ته بیا آیکن ښیي دې نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره دی لیکلي سکرین ټپس سټایل بیا منځ کې لیکلي شو فیچر ډسکرپشن ان سکرین ټپس ګورئ زه مثلا یو کس یم نوی راغلی یم کمپیوټر ته کمپیوټر کمانډونو باندې زیاتره نه پوهېږم ورډ پروګرام کې نابلده یم نو زه یم چېرې دغه بي به څه کار کوي د آی به څه کار کوي نو چې کله موز دته نږدې کړم دا کارسر ګورئ ما ته څه وایي بي معنا میک یور ټکس بولډ ستا خط څه کوي بولډ کوي شارټکټ کی چې ده کنټرول بي دا شارټکټ کی ده لیکل څه کوي بولډ کوي ورته هم دا انډرلاین څه کار کوي
انډرلاین یور ټیکس ستا لیکل څه کوي انډرلاین کوي او شارټکټ کی چې کنټرول یو. که ته وایې چې یاره دا شی ماته مه ښیه راځه فایل ته آپشن ته راځه ته خپله د پروفیسور یې وایي چې یاره په دې شیانو باندې زه پوهېږم ماته مه ښیه. ډو ناټ شو سکرین ټپس په دې لږ لږ وکړه. اوس وګوره دلته راځه دا بي څه شی دي هېڅ شی نه ښیي ماته ښیي معلومات نه ښیي. دې بل ته راشه خو کوشش وکړئ چې دا اوکې اوسي ځکه چې دا تاسو سره ډېر زیات کومک کوي. شارټکټ کی درته ښیي نور د یو فایل د یو کمانډ په باره کې معلومات درکوي. او که ته وایې چې نه ډو ناټ شو فیچر ډسکرپشن ان سکرین ټپس په دې باندې کلیک وکړه. اوس ګوره اوس به څه چل کوي چې کله بي ته نږدې شي بي ته صرف شارټکټ کی درته ښیي هغه ټکس یې نه ښیي درته. او که وایي چې دواړه راته وښیي راځه فایل ته آپشن ته چې راغلی دې ځای کې څه چل وکړه ورته وایي چې وروره شو فیچر ډسکرپشن ان سکرین ټپس. اوس به څه چل کوي تا ته به ام ټکس ام ډسکرپشن ښیي او ام شارټکټ کی درته ښیي. صحیح شوه. دې نه لاندې بل موږ سره څه شی دی پرسنلایز یور کاپي آف مایکروسافټ افس. دغه افس چې ما په دې کمپیوټر کې انسټال کړی دا څوک استعمالوي دا معلومات اتومیټیکلی خپله اخلي. څه وخت اخلي چې ته کمپیوټر کې کله انسټالیشن کې کوم یوزر نیم چې یو پاسورډ هغه چې هغه دې ځینې اخلي دی. اوس دا کمپیوټر کې لیکل شوی یوزر نیم چې دی محمد اسلام صاحبزاده یعنې دا کمپیوټر چې څوک استعمالوي دغه نوم چې دی دا دی. دا ته کولی شي بدل کړې. دا څه دپاره استعمالیږي ته چې کله یو فایل چاته ولېږې مثلا تا هلته یو ډیزاین جوړ کړو کتاب جوړ کړو دا دې سیف کړو. دا ما سیف کړو چېرته مې سیف کړو براوز ته لاړم ډیسکټاپ کې مې دا سیف کړو چا په نامه باندې کمپیوټر نوټس په نامه باندې دا مې سیف کړو. دا زه چاته لیږم صحیح شوه دا چاته لیږم نو هغه چې کله دا فایل خلاصوي او وغواړي د فایل په باره کې معلومات پیدا کړي څه کوي راځي فایل ته پراپرټیز ته راځي انفو ته راځي هلته ورته وایي چې دا فایل چا لیکلی دی چا جوړ کړی دی هغه ټول معلومات ورته ورکوي. اوس څه شی نوم راغلی دلته محمد اسلام صاحبزاده. که چیرې زه دا بدل کړمه هغه نوم بیا دلته راځي. صحیح شوه. نو دغه یوزر نیم موږ دې دپاره استعمالوو چې دغه کمپیوټر کې دا ورډ پروګرام چې څوک استعمالوي دغه نوم څه شی دی او دې ځای کې چې دی انیشیل هغه میډل نیم کې هغه اول حرف نه دی هغه درته راوړي. ته کولی شي انیشیل کې ولیکې چې MIS محمد اسلام صاحبزاده. فکر کوم بس تندونه مې ورځ لپاره صحیح شوه. نو دا زموږ د نن ورځې درس.